سلامونه اونې کې هلی په دې هله چې سیاتمن دوی هندستانو هله د زماد یوټیوب چینل سبسکرایب کړي د زنګ آیکن کې کاږي ترڅو له نو او جالب ویډیوګانو څخه برخمن شي. راځم تیمز ته. تیمز چې ده تیمز هم خپل دا او توایي د رنګونو مجموعه ده د ډیزاین نه دي چې دا ټول د کمپیوټر د ډیسکټاپ سیټینګ ده. تیمز کې لمړی بیک ګراوند چې موږ تاسو مخکې دغه بیک ګراوند او دغه بیک ګراوند ډاکټر صاحب باندې یو شی دی. هیڅ سیټنګ کې فرق نشته. قدم کلیکم قدم کلیکم موږ تاسو ویلې کلر چې دا کلر او دا کلر دواړه موږ تاسو ویلې دي مخکې ویډیو کې شته دي. او نوی شی چې پکې ساوند دی. ساوند باندې کلیک کوم او باندې کار کوم. ساوند چې کله کلیک کوو ساوند پرسته ډاکټر صاحب باندې کولای شو موږ ځینې د اواز لپاره سیټنګ جوړ کړو. فرضاً ګوري که چیرې تاسو سره یو موبایل وي دوه سیم کارت موبایل دی در سره نو تاسو حتماً یو سیم کارت لپاره یو زنګ انتخابوئ رینګ او دویم سیم کارت هغې په تفاوت سره بل رینګ ورته انتخابوئ. همدارنګه میسیج ته جدا زنګ انتخابوئ او زنګ لپاره جدا کوئ. نو دلته هم همداسې کوی شي چې تاسو مختلف زنګونه ساوند برابر کړئ. فرضاً زه ورته وایم چې دلته ماته یو ساوند ورکړه چې شي ته پاپ اپ مینو موږ تاسو مخکې ویل هغه رایټ کلیک مینو چې ما ویل پاپ اپ مینو. زه ورته وایم چې پاپ اپ مینو رایټ کلیک چې کله کوم ماته یو اواز ورته راوبایل وي کوم اواز دلته انتخابوم کوم قسم اواز چیک کړم داسې اواز ده صحیح ده مخکې دا اواز نه و خو پاپ اپ مینو چې د ما تاسو ته ویل چې رایټ کلیک مینو چې د پاپ اپ مینو زه د دې لپاره یو ساوند یو غږ انتخابوم چې دا کله زه کلیک کوم دغسې اواز ولري. اپلای کوم اوکې کوم کلم چې اپلای اوکې کو دلته راځم رایټ کلیک کوم کلم چې رایټ کلیک ګوره یو اواز لري ګوره هر کله چې رایټ کلیک وکړم دا دغه رنګ دغه کوم زنګ چې ده دا ما ورته د دې ځای نه د سیټنګ وکړو کولی شي چې مختلف زنګونه تاسو ورته منظم کې برابر کړئ. خو زه ورته وایم چې همدغه اوس صحیح ده. نو دې ځای نه ورته کولی شي هر پروګرام ته پروګرام بندول کلوز یعنی مطلب کله پروګرام زه بندوم کوم ساوند دی دې ځای نه ورته ساوند انتخاب کړه دلته کلیک کړه دې ځای کې مختلف ساوندونه دي کوم غږ چې تا خوښ شو هغه ورته انتخابوي. او پلے ونڈو سٹارٹ اپ ساؤنڈ نہ مطلب دادے چکر تو کمپیوٹر چالان کی اور رقم ساؤنڈ لری اگر یہ پلے شو کرے نشی دیزن انتخاب پلے شی ٹک مارک کا ویش نشی ٹک مارک لری کا خو چنی وی خلے سیوز نہ مطلب دادے دل ری کم ساؤنڈ انتخاب کو جوڑ دی کو تو دغ ساؤنڈ مت سیو کا بل وقت فارم زما کر چی ری چوک سیٹنگ کلاس ہوا ہی غلط کی نو بیاز پیدا کول مشکل دی کو لٹم ہم دے جن آسان دل تر تا سیو کی گی مثلا دتم جس سیو کا دل تا پنوم سیو کا پنوم دی مثال احمد اوکے کا کلم چې احمد ولیکل اوکے مکو دلته راغلو ګوره دا چې کله کلیک کوم ته مو ته ما ساوند ما ته اپلای کوم کې ټول پروفایل دته په ما غي ساوند باندې برابر وي. دا موږ سره ساوند پلی بیک چې ده پلی بیک نه مطلب دا چې کوم سپیکر اوس برحال تا کمپیوټر سره وصل دي دلته ته ښکار کې ما غي سپیکر نه आवाज وځستا. ریکارډینګ نه مطلب چې کوم رقم مایک ته کوم مایک ته کمپیوټر سره وصل کړي دلته مایکونه ته ښکار کې چې کوم وصل کوم فعال دي دلته موږ سره دا مایک فعال ګوره چې خبرې کوم بلې اغلته دغلته تاسو دې ساوند یو حالت ګوري. نو دغلته مونږ تاسو مایک وته انتخابولې سو بل د موبایل وصلو کمیونیکیشن دی. کمیونیکیشن یو مهم دی. کمیونیکیشن مطلب دا دی چې تاسو کولی شئ کمیونیکیشن کله چې تاسو فرزن انټرنیټ سره وصلی وایبر یا واتس اپ یا میسنجر په کمپیوټر کې فعال دی نو دلته تاسو په کمپیوټر کې فکر وکړئ یو چې پلی کړی دی مثال تلاوت تاسو اورئ تلاوت اورئ پلی کړی مې د دې وخت کې تاسو ته وایبر ته مثال کوم اپلیکیشن وو چې هغې ته زنګ راغلو کله چې زنګ راغلو ته چې کله زنګ اوکې کوي هلته تا هغه پلی کړی دی تلاوت هغه آواز لري نو ته ورته وایې چې میوټ آل اودر ساؤنډز نو مطلب دا چې دغه زه چې خبرې کوم دغه خبرې کوم په دغه نور چې کوم څه مو کمپیوټر کې پلی کړي دي هر څه چې دي هغه میوټ کړه بندې کړه لومړی آپشن. دویم څه وایي ریډیوس د والیوم آف اودر ساؤنډز بای 80% یعنی دغه کوم ساؤنډونه چې ما پلی کړي دي زه خو خبرې هم کوم خو 80% د اواز کم کا 80% فل دی نه کمی ګولې 80% کم یا دم چې ریډیوس د والیوم اف د ساونډز بای 50% یعنی 50% دغه اواز کم کا 50% د اواز وی او زه خبرې هم کوم او کورته چې ډو نثینګ هیڅ مکه بس هغه دم پلی وی او د سره زه خبرې کوم نو ډو نثینګ من خاب کې او کمیوټ ان خاب کې اوټومات بغه ویډیو وی هر څه چې ته پلی کړې ا باندې کې او ته کولای شي په ټلیفون باندې خبرې وکې دا د کمیونیکیشن او زې په د ساوند کې بل آپشن دی موږ سره ماوس کرسر. ماوس کرسر چې دی موږ تاسو ویل دغه ماوس کرسر دی ټچ پیډ چې دا کوم لپټاپ کې چې تاسو ول لپټاپ کې دی ټچ پیډ وای ښه رائټ کلیک ته لیفټ کلیک ته او دی کوم چې ګوته پکې کې دی ټچ کوي هغه پسته ټچ پیډ دی چې دی سره په اکثر په لپټاپونو کې وي. دویم آپشن چې دی موږ سره بټنز دی بټنز دغه د ماوس ټکما سویچ پرایمري اینڈ سیکنډري بټن
څه مطلب دلته کچيري بزيني کسان دي چپ لاس دي مثال خلاص بنونه کې د ټوکمټو انتخابول شي ليفت کلیک چی شي کوي اي خي طرف ته انتخاب کې چپ طرف نه کوي د انتخاب کې نو اتمن ستا ليفت کلیک دي نه کوي یعنی هغه وظیفه اوس په دې کې چې مخکې په دې کوله او کوي چې نه په همدې دي دا شین رنګ دی په دې ليفت کلیک کوي دې ځنه وته انتخابول شي ډبل کلیک سپیډ نه مطلب دا دی چې دې ځنه وته کله چې موږ تاسو یو فایل یو فولډر اوپن کوو هغه باندې ډبل کلیک دوه ځلې وهو کنه چې اوپن شي څو دې چې دا ډبل کلیک سپیډ دې تیز وي او که سلو دې ګوره زیس چې کله سلو کم دلته تاسو د بلډر ته ګوري دا فولډر اوپن کیږي سلو می چکو چې دوه ځلې کیږي ګوره ډیر سلو می وهو لا اوپن شو کنه یعنی زه چې ډیر سلو هم ډبل کلیک وکم دا اوپن کیږي خو که چیرې فاست انتخاب کم فاست فاست دلته راځم فاست انتخابم اوس که چیرې زه سلو دوه وارې کلیک وکم نو اوپن کیږي ګوره دا دوه وارې می کلیک وکړو اوپن نه شو نو زر فاست باید کلیک کړم فاست نه مطلب زر زر به ډبل کلیک کوي او که چیرې سلو کې بیا سلو کوي خو خاله چې نارمالي وسو دا ټرن آن کلیک لاک نه مطلب دا چې کله دا انتخاب کې اپلای کې اوکے کې نو د دې وظیفه دا ده چې کله ته یو چې شه دې اوپن کړي وي هغه یو صحیح نه بل صحیح ته وړي کلیک ورباندې کوي نو کله چې ورباندې کلیک وکړي ضرور نه ده چې دغه په ماوس سره کلیک ونیسي او بل ځای انتقال کړي یوازې کلیک وکړي نو خپله ځي یو ځای نه بل ځای ته ځي انتقالول لپاره یې وځنه دلته زه کلیک پکم دلته دغسې یو بل ځای ته ځي یوازې کلیک وکړي خپله لا کیږي نو دې وظیفه دا لري ګوره ماوس تاسو خپله عملي کار وکړي ښه ما یو ځل کلیک وکړي نور ماوس نه ګوته ځکه کوي همداسې وړه یو ځل بل انتقالېږي که چېرې مونږ دا آپشن انتخاب کړی وي خو دا زه غواړم مهم نه ده ډېر پوینټرز پوینټرز چې دی هغه د ماوس د کرسر چې دی پوینټرز دې ته وایي دې ځای نه تاسو کولی شئ د پوینټرز شکلونه ډیزاینونه مختلف بدل کړئ ډاکټر صاحبانو سکرین شیئر اتمن مشکل پیدا کړی دی بیرته به تښکار شي ډاکټر صاحبانه مشکل حل شول کوم سکرین چې نه خدل کېدو سکرین شیر په مشکل پیدا کړی و بیرته سم شو او کومه ویډیو درس تیر شوی مشکل نشته هغه د ټول ریکارډ ثبتېږي بیا ریکارډ هم کولی شي راشي که پوهنتون ته او د ډیټابیس شوبینه همدغه ریکارډ په پلس کې واخلي ویډیو شکل باندې ټول ریکارډ شوی د ټول سکرین هر څومره چې تاسو وګورئ کتلی شي لوستلی شي بیرته نو ریکارډ پسې بیا راشي او ډیټابیس نه واخلي ځان سره ویډیو ټول ریکارډ کیږي او تمات ویډیو گانے ها پوینټر کی مو دسو پوینټر ته مطلب دغه ماوس پوینټر چې کوم دی ډیزاین دی ته مختلف ډیزاین ودان خبرې چې کوم ډیزاین ته غواړي چې ماوس پوینټر لپاره جوړ کی نو دی ځنه ته انتخاب کا چې کوم ډیزاین ته غواړي په دې ځنه دلته نور مختلف ډیزاین نور هم شته خدا به ډیفالت کې خپل ډیزاین نه دی چې موږ او تاسو سره دی دومره مهم نه دی دا اسې دی موز یو ډیزاین دی کوم رقم باندې دا ښکارا شي کوم رقم دی ښکارا نشي سیوي کا ډیزاین دلته انیبل پوینټر شیډو نو مطلب دا دی چې کله دا انتخاب کې دلته دغه موز د کرسر لاندې یو رقم شیډو سیوري ته وایي یو رقم سیوري لري دا دی ویو کدي نیو ډیزاین نو انتخابول شي براوز چې کلیک کړي ځنه مختلف زیات پوینټر نه دی ډیزاین نه دی موز پوینټر دا کوم موز چې موږ تاسو یو بل خواته وړو دې ډیزاین نه دي تاسو کار پیو کې انتخاب کوي دا تکراری درس دی دومره زیات کار پکې نشته پوینټر آپشن چې دی دلته سلیکټ پوینټر سپیډ دلته ورته سپیډ انتخابل شي پوینټر چې کله زه ماوس یو بل خواته وړم آیا د سپیډ د کمی او که د تیز وي د دې ځای نه ورته انتخابولی شي د ماوس سپیډ او دویم آپشن چې دی دلته زه کله چې فاسټ کم ګوره دا ماوس ډېر تیز دی یو بل خواته او که چیرې سلو یې کم بیا ډېر په سلو حالت ځي ده صحیح دی ځکه خدای چې نورمالي وسته اٹومیٹک موو پوینټر ټو د ډیفالت بٹن ان ا ډایلاګ باکس د دې مطلب دا ډایرکټر صاحبانو ګوره زه دلته راځم دې ته ګوره زه دلته راځم یو عکس ته دغه زه ډیلیټ کوم
شيفت بلس ديليت کله وهم و دا ديليت مې ول دا ماوس کرسر چې کوم دا کرسر دا دا پندې ځې پاتې شو التا باکس خلاص شو دی ډیلیټ خو زه هم څنګه چې کله زه ډیلیټ دا وهم دا ماوس کرسر دی اوتومات دی یست راشي دی ځکه دی ودرېږي اوتومات مهم نه دی زه بیا تا کوم نو دی لپاره موږ چې کوم دا آپشن ټیک مارک کوو دا چې کله ټیک مارک کوو دا آپشن چې موږ کلم ټیک مارک کوو اوس اوتومات هم اچار کیږي او اپلای کوم اوکی کوم کله می اپلای کو اوکی کو ګوري اوس ورته صاحب دا اکس ته زی ډیلیټ کوم دا ماوس پوینټر هم پم دی اکس باندې ده او چې کله ز شیفت پلس ڈی ٹو هم اوتومات ماوس پوینټر هم دلته راغلو ګوره یس تراول ده فکر مونه دلته راغلو پوینټر الته خو اوتومات راغلو د دې وظیفه هم داده پوینټر اوتومات هم دی صحیح تر راځي چې کله کوم عمل اجرا کوون او اوتومات دی ماوس پوینټر عمل ته ځي د دې ځین دی پوسټ او ډیسپلی پوینټر چې دی د دې سره د یو شکل باندې ماوس سره د زیات موضوعونو ڈسپلے کے بھی کارا دشی کرنے دکھا رکھے گی شارٹ ٹی وی لن دی اور کر دی اور دی نو دی زین ہوتا ہے انتخاب ہو جیسی دا کم آوی زیادہ آوی دمرا مہم نہ دے اسی یہ شکل دے سٹائل نہ دے ماوس دے پارا جڑا ہوئی دا دا ماوس سر شاہ تا چکم خکاری دا مہم نہ دے ہوتا ہے چیز دینی بھی ہائٹ پوائنٹر وائل ٹائپنگ یہ دی وظیفہ دار ہے کل چیز راشم دلتا زرا زم دلتا یہ پروگرام اپن کروں فرزن زرا زم دلتا نوٹ پیڈ پروگرام چې کله اوپن کو ګوره دلتا ز یو څه لیکل کوم کلیکل چې کوم د ماوس پوینټر دلتا یو بل بلک ونتی وی دا زه هم چې دا لیکل په وخت کې دا وی او کدی نیوی دي جنو ته انتخاب ولې سم د ماوس پوینټر دی وی او کدی نیوی نو دی زنه زورتا هایټ ویل ټایپ اوکی کوم دا په مختلفو پروګرامو کې به تاسو کولی شي کار وکړي اوکې اپلای مې کړی دی یا پر زنځ راځم دلته نوټ پیډ پور پیډ ته راځم یا مایکروسافټ اوپن کوم هایټ پوینټر وای ټایپنګ د سکرټ ټیک مارک کوم زه د مشکل زلي کل کوم ټایپنګ کوم دا متا هایټ کوا دا کوم بلک چې کوي د پوینټر د لیکل په وخت کې دا راته مخ کار کوي دلته مخ کې کار کول دا دا کل زلي کل کوم دا راته مخ کار کوي خو دا مایکروسافټ ورډ چې کلوز کوم بیا ته اوپن کوم دا بیا عملی کی کار کوي بل اپشن چې د موږ سره مهم اپشن څه پاتې ده پوینټر ویل ویل نه مطلب دا دی دغه د ماوس کې دغه لپټاپ کې خو نسته خو بعضې موضوعونه دي چې هغوی کې دغه ماوس د دواړو ټکمو تر منځ یو ټایر غونتې وي ویل وي چې هغه په واسطه کولی شي برا سکرولینګ وکړي مثال په یو صفحه کې د لیکل کړي وي او دوه درې صفحې وي هغه صفحې چې کله ته ښکته پورته ځي آیا څو لاینه دي لاړ شي کله چې هغه ټایر تاوي څو لاینه دي ښکته کیږي دلته ورته خبرې پنځه لاینه لس اته لاینه نه لاینه لس لاینه کم زیاتې کا دلته ورټیکل دی عمودي دی او افقي څه شکل وي دي ځنه ورته خبر شي افقي دي څومره کم زیات شي او په عمودي خدا هغه ماوس چې کوم په منځ کې یو رقم ټایر لري غیر پر سیټینګ کې هارډویر هارډویر نه مطلب دا چې کوم ماوس تا کمپیوټر سره وصل دی او صرف ټچ پیډ دی کنه لپ ټاپ ته مسره کې چیرې یو اس بي ماوس وصل کې دي زیاته راځي ته وایي یو اس بي ماوس وصل دی که هر ماوس څومره موزون اوس انتخاب دی ځکه هارډویر کې تاسو ته هغه موزون ښکارا کوي چې څو ماوس انتخاب کړي او سره وصل کړي دي دا موږ سره په ټیمز کې د ماوس سیټینګ بل چینج تیمز نه مطلب دا ده دلته تیمز وته انتخابول شي تیمز رنگو مجموعه هم ده ها دلته وته ګور اوس دغه سیستم ته ما سره ده په دې شکل ده ډیسټاپ تاسو ګوري زه وته چې دا چینج هم په دې شکل دی دا باید په دې شکل وي ده دلته بل تیمز وته انتخاب کړم چې بل انتخاب کو راشه اوس ډیسټاپ وګوره چې کوم شکل ده شو په دې شکل شو صحیح مټر سیبان یعنی دې ځنه مو تاسو تیمز نه چینج اول شي او ته نه دا تیمز مت انتخاب دلته راشه کلیک وکم دا په دې شکل دا منظر د تخکار کې
اول اپشن چې د مونږ یو تاسو سره تیمس نو کمپلیټ شو د مونږ سره تیمس وو پنې کوم کمپیوټر څنګه تیمس ترازم زبیر ته بیک گراوند ترازم او تیمس ما تام دی تیمس باندې یو عکس ولګو کوم عکس ولګو دل ترازم دا عکس ته ولګو خلاص کړئ چې پلس کوم بیرته همه عکس مون ته ولګو دوه ولی عکس سیزي باید لک منظم شي چې دا مونږ تاسو مخکې ولستل دوستانو دی ویډیو لاله دوه مننه کمرتون کې کوم ستونزې درلودې ما ته کمنټ پریک دی چینل سبسکرایب کړئ ما په دواګانو کې یاد ساتي تربیا خو وخت